پاکستان هیواد دغه اول نه د خپل پهل نه را پدې خوا چې کله انګریز جوړ کړ د ملیتونو زندانو په دې کې مشت بلوچ سندی پښتون کشمیری سندی مهاجر ټول دغه دیکتاتور دغه ظالم پوز او دیزی د هیواد د او د ریاست تر ظلم تر مستقیم ظلم لاندې دي په دې کې په ټول قومونو باندې یو رقم ظلم نه کیږي په هر یو باندې بدل په ځینو باندې ځینې د دلته د پانګوالو د نور د دغه لاندې دي د ظلم لاندې په بیلابیلو ډولونو ظلم لاندې دي خو پښتانه بیا ورسره د هغوی د وسیله ده چې په افغانستان کې پرې جهاد وکړي په افغانستان کې پرې دغه ته افراطیت ته دوام ورکړي پښتنو وروسته له ډېرو لسیزو په لومړي ځل د خپلو حقونو لپاره غږ پورته کړ پښتانه په د پاکستان په 200 میلیونو خلکو کې 25 میلیونه اقلیت دي او د دوی د خپلو حقونو لپاره په لومړي ځل راپاڅېدل دوی ټول هغه تیسیسونه هغه د پروفیسورانو د هغه لوی د تاریخ د سیاست پوهانو خبرې غلطې ثابتې کړې چې ویل به یې پښتانه ناپوه دي پښتانه نه پوهېږي پښتانه جاهله دي پښتنو کې اتفاق نشته دی ټولې خبرې غلطې ثابتې کړې خبره دا وه چې پښتانه په خپل حق پوهېږي پښتانه کم عقل نه دي پښتانه جاهله نه دي پښتانه هم د خپل حق لپاره راپاڅېدلی شي خو د یوې سمې رهبرۍ د یوې سمې پاکې رهبرۍ تشه وه چې هغه د منظور پښتون په صورت کې راپاڅېدله او اوس دا کیسه روانه ده او پر مخ ځي په کراچۍ کې 13 ورځې 8 تنه لا پته شوي دي او دا د رینجرو د پاکستان هغه خاص پولیس دي چې بې عدالتي وژنو باندې ډېر مشهور دي او دا 8 تنه چې په لومړي ځل دی چې په پاکستان کې یو څوک د نورو د پښتنو د حقونو لپاره راپاڅېږي او د پښتون نه دي په دو کې 8 تنو کې بلوچان دي کشمیریان دي او یو تن پکې کریم پرهر زموږ ملګری د کوټې هم دی چې پښتون دی دوی جلا جلا ځایونه نیولي دي او دوی یو سوی د ټرین نه کته کړي سوی د بس نه کته کړي دي او تا د پاکستانی پولیسو وړي دي او تر ننه پورې ورک دي نه پوهېږو چې تر شکنجې لاندې دي تر څه لاندې دي په دوی باندې کوم ظلمونه روان دي او دوی خلاصېږي مو کنه او که وژل کېږي پاکستان دا کارونه مخکې هم ډیر کړي دي او د پښتنو په سیمو کې په لسګونو زرو خلک وژلي دي خو هغې وخت کې تر وخته پورې پښتانه نه ورته میډیا وه نه بل سوګل نه بل سوګل چې دوی غږ پورته کړي خو نن د یو پښتون پښتنه هم کېږي او دا پښتنه به موږ کوو راپاڅېږو منظور پښتون هم په دې عقله باندې بیګا پوسټ کړی او په فیسبوک کې لیکلي ول چې دا وطن ورک دی او که پاکستان دا راخوشي نه کړي په ټول هېواد کې به د احتساب غږ وکړو چې خلک راخوشي شي موږ په دې باور یو چې د پښتنو مسله پاکستان یوازې پښتون سره ستونزه نه لري هلته پنجابي هم تر ظلم لاندې دی هلته بلوچ هم تر ظلم لاندې دی سندي هم تر ظلم لاندې دی دا ټول واړه ملیتونه د ظلم لاندې دي او دا مبارزه د پاکستان د ریاست په خلاف باندې یوازې هله بریالی کېدای شي چې دا ټول مظلومین سره راټول شي او د ظالمانو په خلاف د پوځ په خلاف د دیکتاتوري پوځ په خلاف د ریاست په خلاف ګډه جګړه پر مخ بوځي او یوازې هله به دا یوه نتیجه ولري خو که هغه ونه لري په یوازې توګه ردی بریا ممکنه نه ده او یا د دغې لوی غم نه به موږ خلاصې پیدا نه کړو دا به د نورو ملیتونو تر منځ کرکه زیاته کړي زموږ په دې نظر دی او یوازې بریالی هغه لار ده چې وکولی شو دا مبارزه په ګډه پر مخ موږ غواړو چې زموږ وو ملګري وطنه ملګري ټول را خلاص شي د پاکستاني پوځ یې ټول را خلاص کړي موږ غواړو چې هغوی سره شکنجه ونهشي او پاکستان د هغې جواب راکړي او که چیرې دا کار ونه شي هغوی راخوشي نه شي نو موږ به خپلو لاریونونو ته خپلو پروتستونو او اعتراضونو ته دوام ورکړو موږ غواړو چې پی ټی ایم ټولې قانوني غوښتنې ټولې آئینی غوښتنې ومنل شي او د پښتنو حقونه هغې ته ورکړل شي موږ غواړو چې د پی ټی ایم د ټولو هغه کورنیو چې په هغې کې قربانیان دي هغو ټولو ته عدالت ورکړل شي او د هغوی ټولو خبرې ومنل شي دا زموږ غوښتنې دي او که دا ونه کړي موږ به خپلو پروتستونو ته موږ به خپلو لاریونونو ته دوام ورکړو یہ جو دہشت کرتی ہے اس کے پیچھے وردی ہے جو دہشت کرتی ہے اس کے پیچھے وردی ہے جو مارا ماری ہے اس کے پیچھے وردی ہے